لا يقدرون على شيء مما كسبوا په ورځ د آخرت کې به دا خلق دا کم ریاکار خلق یا احسانونه د خلقو سره کوي یا ضررونه ورسي دوی به د خپل عمل هیڅ یو فایدې باندې دوی وسو طاقت نه ولري هغه عمل چې دوی کسب کړی دي د هغې و فایدې ته به د هغې پر فایدې باندې به دوی هیڅ قدرت نه ولري لا یقدرون علی شیء مما کسبوا والله لا یهدي القوم الکافرین الله د کافرانو خلقو ته هدایت نه کوي داسې کافران چې هغه ریاکاره وي د هغو زړونه سخت وي هغه خلقو ته ضررونه ورسوي نو زما عزتمند ورونو دلته الله رب العالمین د صدقې دپاره دا دوه شرطه ذکر کړه یو شرط دا دی چې خلقو ته به تکلیف نه ورسې کله چې صدقه وکړې د خلقو سره ښه وکړې تکلیف به بیا نه ورسې بل شرط دا دی چې هغه ته به بیا احسان نه کوې د هغه سره به زبادونه نه کوې هغه ته به دا خبره بیا نه وریادوې نو الله رب العالمین فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې تاسو ایمان لري د ایمان خاوندانو لا تبطلوا صدقاتکم مه بربادوئ خپلې صدقې خیر و خیرات بالمن په احسان او زبادونې سره والاذا په اذر و تکلیف سره په ضرر و تکلیف سره مه بربادوئ کالذی په مثال د هغه سړي ينفق ماله چې هغه خرڅوي خپل مال رئاء الناس د خلکو د لیدلو دپاره د خلکو د ریا دپاره چې ریا کوي خلک ما وویني ولا یؤمن بالله والیوم الاخر او حال د ده دا وي چې دی ایمان نه لري په الله او په ورځ د آخرت دلته ولې الله رب العالمین دا قید ورسره کښېښوي چې ولا یؤمن بالله والیوم الاخر حالانکې د ریاکاره عمل دا باطله دی که هغه مؤمن وي که غیر مؤمن وي او څوک چې پر الله ایمان نه لري د هغه عمل باطله دی که هغه ریا کوي که نه کوي د دې اصل وجه زما عزتمند ورونو دا ده چې ریا هغه انسان کوي چې هغه پر الله او په ورځ د آخرت ایمان نه لري ریا ولې انسان کوي ځکه د ده په زړه کې د الله عظمت نه وي د الله لویي د ده په زړه کې نه وي پرته مخلوق د ده په نیز غټ وي د مخلوق خبرې د ده په نیز ډېرې مهمې وي نو د دې وجه دی نیک عمل کوي چې خلک ما وویني د خلکو مخ ته کوي چې زما صفتونه وکړي د الله عظمت د ده د زړه سه وتلی وي نو دې وجه الله فرمایي ولا یؤمن بالله والیوم الاخر دا ریاکاره پر الله او پر ورځ آخرت ایمان نه لري فمثله نو د دې انسان د دې ریاکاره مثال کمثل صفوان په مثال د هغه شوی ډبرې دی علیه تراب چې پر هغې باندې خاوره پرته وي فاصابه وابل هغې ته ورسیږي تیز باران فترکه سلدن نو پریږدي دې ډبرې لره سلدن صفا هواره شوی ډبره پاته سي لا يقدرون على شيء مما كسبوا دي قدرت نلري پر فائدې او سمرې د هغه عمل چې دی کسب کړی دی والله لا يهدي القوم الكافرين والله هدايت نکي وکافر خلق